السلام علیکم ګرانو مینوالو، امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ وئ او د ژوند په مزو کې به وئ. دوستانو بله ډیر افسوسناکه دردناکه واقعه مخې ته راغلې ده. صوابۍ فرمولو کې دوستانو خپل خاوند خپله ښځه ډیر په بېدردۍ سره قتل کړه. دوستانو دا ویل کېږي چې 3 کاله مخکې دوی واده کړی او د دوی بچي نه وو. نو دوستانو دا خاوند د خپله ښځه ولې قتل کړه؟ دوستانو که چېرې تاسو د مکمل معلومات نه ځان خبرول غواړئ چې دا دومره ظلم او زیاتی خپل خاوند ولې وکړو چې ناوي ښځه یعنې 3 کاله خو دومره غټ ټیم نه دی چې د دوی د واده وشو او بیا د ظالم خپله ښځه قتل کړه. دوستانو ویډیو کتو نه مخکې که تاسو زمونږ په دې چینل کې نوي وئ نو زمونږ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ چې زمونږ کومې نوې ویډیوګانې راځي چې هغه تاسو ته په اسانۍ سره در رسي او دې سره د ټالۍ نشان هم ووایئ چې تاسو د تازه معلومات نه زر تر زره خبرېږئ. دوستانو ډیر افسوسناکه دردناکه واقعه مخې ته راغلې ده. د صوابۍ فرمولې سره تعلق لرونکی یو ظالم خاوند راپاڅېدل او خپله ښځه ډیر په بېدردۍ سره قتل کړه. دوستانو دا دعوه یې وکړه چې زما د ښځې د بل سړي سره تعلقات دي او د دې زما سره زړه نه لګي او زه چې ورته کله هم د څه نه ویم نو دا زما خبره نه مني او د دې زما سره ژوند نه تېرېدو ځکه چې زه پوهېږم چې زما د ښځه زما سره واده نه کولو خو بلکې دې د خپلو پلار او وروڼو په زور باندې ماته راکړه او د دې زما سره اوس ژوند نه تېرېږي. نو دوستانو د خاوند ظالم پې دا الزام ولګولو او د دې په وجه باندې د ظالم د خپله ښځه قتل کړه. دوستانو خپله ځوانه ښځه یې د دې الزامونو د وجې قتل کړه. دوستانو یقینا چې ډیر غټ ظلم او زیاتی کړی دی ځکه چې د ورته بهانه وکته او خپله ښځه یې قتل کړه. دوستانو که موږ سوچ وکړو زموږ په معاشرې کې د خوښې او د ناخوښې دا شی ډیر زیات په تیزۍ سره روان دی چې د دې د وجې ټول کورونه بیا وران شي. دوستانو که چېرې تاسو زموږ په دې چینل کې نوي وئ نو د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ. شکریه.